نو تیر درس کې مونږ انیمیشنز باندې خبرې وکړې او انیمیشنز کې مونږ وی چې مونږ سره مختلف پراپرټیز دي کې او د هغه لپاره مختلف ویلیوز دي چې په استعمال سره مونږ کولای شو انیمیشن کریټ کړو او داغه څخه یو څه مونږ وی او عملی کار مو کړل لکه مونږ انیمیشن نیم وی چې دا مونږ وی یوزر ډیفاینډ دی دا یوزر په خپل خو ورکول شي انیمیشن ډیوریشن مونږ وی چې څونه سکندو کې دا انیمیشن تر سره شي او انیمیشن ډیلای مونږ وی او ایټریشن کاونټ وی مونږه انیمیشن ایټریشن کاونټ چې څو بار د انیمیشن تر سره شي چې مونږ الته نمبر هم ورکول شي 15 ځلې لږ ځلې شل ځلې او انفاینټ چې ورته ولیکو نو لای تناهیا باغه انیمیشن تر سره کیږي بیا مونږ انیمیشن ډایرکشن وی چې په دې کې आवाज نه چې کوم ویلیو مونږ وی هغه الټرنیټ او په دې کې مونږ سره ریورس ویلیو هم شته الټرنیټ ریورس ویلیو هم شته او نارمل چې دا هغه ډیفالت وی بای ډیفالت چې مونږ سره څنګه انیمیشن کار کوي هغه خبره ده او د کې دوه نور پراپرټیز دي مونږ سره چې یو انیمیشن پلیس سټیټ دی چې دا بم نن وایو او بل مونږ سره انیمیشن دی شارټ هاند دی د دې ټولو دا مونږ شارټ هاند هم لیکل شو او د دې نه یو بل ویلیو پراپرټي هم شته هغه ما خپل پرې خوستو ځکه داغه موضوع لږ زره اسانه ده نو راځو مونږ وی چې انیمیشن مونږ جوړو نو په دوه طریقو سره جوړول یو د مونږ سره چې مونږ بل د فرام لیکو او د مکمل پروسیجر مونږ تشریح کړو چې لومړی به مونږ کی فریمز اخلو اډریټ کی فریمز او هغه نه علاوه بیا ته مونږ یو نوم ورکو د انیمیشن ته چې دا انیمیشن مونږ په کوم نوم جوړول غواړو او بل بیا مونږ فرام لکوم ځای نه باید شروع شي او ټو کوم ځای کې باید مونږ سره ختم شي نو دلته هغه شیان دي چې مونږ ډیفاین کوو مثال چې دلته د بارډر دونه وي او چې کله دلته رسیږي بارډر دونه شي او د دې په واسطه د انیمیشن جوړي خو چې کله مونږ د انیمیشن جوړ کړو د دې استعمال هم یو طریقه کار لري مونږ سره هغه دا چې د HTML په کوم الیمنٹ کې دا مونږ استعمالو نو د هغه لپاره مونږ سره لومړنی چې کومه پراپرټي راځي هغه مونږ سره انیمیشن نیم دی چې دا کوم نوم مونږ ورته ورکړي هغه باید مونږ دلته منشن کړو هغه نه علاوه بیا موږ سره انیمیشن ډیوریشن د چې د انیمیشن د سونه وخت تر سره شي موږ 3 سکند ورکړو او بیا موږ سره انیمیشن ایټریشن کاونټ دی چې دا باید څو ځل د انیمیشن تکرار شي او دلته موږ انفینټ لیکل یعنی لای تناهي او بل موږ سره انیمیشن ډایرکشن دی چې دا د په کوم ډایرکشن کې تر سره شي نو راځو لمړی ام دغه انیمیشن ډایرکشن باندې مکمل کار کوو نو زه راځم دلته براوزر کې ما خلاص کړم دا اوس وګوره دا یو انیمیشن موږ جوړ کړو خو کزراشم لومړی راځو انیمیشن ډیلای باندې خبرې کوو کزراشم ورته لیکم چې انیمیشن ډیلای ځکه چې دا ډیلای زو کوم نو په قبل باندې بیا تاسو پویول شم په اسانه نو انیمیشن ډیلای ورته چې 15 ایسا یعنی 15 سکند نو چې کله زه ریلوډ کړم زما د انیمیشن تر هغه نه شروع کیږي تر څو 15 سکند نه پوره شي کله چې 15 سکند شروع شي پوره شي نو زموږ د انیمیشن به بیرته موږ سره شي شروع شي نو چې کله غواړي چې یو معین وخت ورکړي ورته ویل شي چې کله زما براوزر لوډ کیږي او یا هم زما ویب سټ خلاصيږي خلاصیدونه 15 سکند ورسته او یا 10 سکند ورسته موږ سره دغه یو انیمیشن شروع شي نو بیا تاسو کولای شئ په دغه طریقې سره ډیلای واچوي واغه محتوی سي نو اوس راځو چې انیمیشن ډایرکشن کې موږ سره لومړی الټرنیټو موږ چې ته د الټرنیټ نه ورکړل نو دا د کمنټ کومه ګوره چې موږ سره څه چینجز راځي که تاسو دی یاد وتی نو 15 سکند چې پوره شي موږ سره به انیمیشن شروع شي نو چې الټرنیټ مونږ نه لیکو تاسو ګوره چې زمون کوم ډیزاین دی چې شروع کیږي خو صحیح ده او چې بیرته ختميږي او د سره کیږي نو یو جټکی سره بیرته ماغه شکل توړي زم چې کوم څنګه شروع شو او مونږ سره د انیمیشن تر سره شو او چینجز راغی اماغه چې د چینجز بیرته ریورس شي او مخترا شي نو داغه لپاره بیا مونږ دلته انیمیشن ډایرکشن کې مونږه الټرنیټ استعمالو چې په دې سره به زمونږ دغه د انیمیشن چې کوم سموثنس دی هغه به مونږ ته لاس راتلی خو دې کې یو بل ویلیو هم شته موږ سره چاغه ته ویل کېږي ریورس ګوره ریورس څه معنا تاسو دې شکل ته غور سره وګورئ زه دا سفر فرش کومه ګوره 15 سکند پاس د موږ د انیمیشن شروع کیږي خو اوس سکوير دی همدغه سي ریډیوس اخلي او دا مخ کیږي او بیا بیرته راځي ماغه سکوير کیږي بیا ماغه سي مخ کیږي زه هم چې سرچپه کار دی وشي سرچپه کار د شروع شي له ریډیوس شوی نه له سرکل نه شروع شي او بیرته د موږ سره شي دغه ته راشي لازم د دینه چې کوم دغه بارډر داوید د دالر کوم ته رسوم موږ سره سرکل او سکوير پاتې شي دا موږ سره سکوير شکل دی خو چې کله انیمیشن شروع کیږي دا چیرته شي د دینه سرکل جوړیږي نو زه سرچپه کار کول غواړم زه هم چې کله څوک صفه خلاصي نو اول د سرکل نه شروع شي ورسته د بیرته موږ ته سکوير شي بیا د اماغه سي مخکې لاړ شي نو داغه لپاره بیا موږ له شیکو ډایرکشن کې ورته ریورس لیکو ریورس میو لیکو اوس ګوره ریلوډ میکرو ګوره ولا اول به سرکل شي بیا به بیرته سکوير شي
ګوره اول سرکل شو بیرته سکوير شو ګوري په دې طریقه د موږ سره چې کی کار کوي سرکل شي بیرته سرکل نه سکوير ته وړي بیا بیرته سرکل شي بیا سکوير ته وړي بیا بیرته سرکل شي بیا سکوير ته وړي او کغوال اوس ګوره موږ سره اوس خو سرچپه شو خدا چې کوم هغه سموثنس د دې سموث وی نرم خوندور د ختمېدلو شروع کېدل هغه د دې ختم شو ځکه جټکی سره سکوير کی سرکل کیږي او بیرته سکوير کیږي جټکی سره سرکل کیږي زم چې نه هغه سموثنس دم پکې وي او ریورس سیستم دم پکې وي نو بیا ورته چیک کوم الټرنیټ ریورس ورته لیکم الټرنیټ ریورس لیکم نو څه ګوره اوس ګوره ډایرکټ به سرکل شي او سرکل نو څه بیرته سکوير شي او بیا به سرکل شي او بیا به سکوير شي ګوره دواړه کار وشو هم ریورس کار تر سره شو او هم د دې چې کومه سموثنس هغه هم موږ سره تر سره شو نو دا موږ سره په انیمیشن کې او انیمیشن ډایرکشن کې دغه ویلیوز چې موږ سره الټرنیټ د کاغه تاسو ولیکه نو په کوم ډول چې تاسو انیمیشن جوړ کړئ په هماغه ډول باغ انیمیشن موږ سره شروع کیږي بل خبره موږ سره د ریورس زموږ چې کوم انیمیشن د هغه سره چپکای خو د دې چې کوم هغه جټکی هغه نه لري کې یعنی په یو وار سره د خپل شکل توړي بیرته هغه سموث سره ختميږي بیا په یو وار شکل توړي نو داغه لپاره چې دواړه کار صحیح وشي موږ بیا الټرنیټ ریورس استعمالو او بل ویلیو پکې نارمل د غزراشم دلته ولیکم چې نارمل نو نارمل بای ډیفالت ویلیو دا نارمل مطلب چې څنګه زموږ د انیمیشن په هماغه سیستم سره بده چلیږي سکوير نه بدغه شي بیرته به سکوير شي سکوير نه به سرکل شي بیرته به موږ سره سکوير شي نو دا موږ سره د الټرنیټ د انیمیشن ډایرکشن خبره نو زه راځم دا بیرته الټرنیټ تاړم نو په ډیلی باندې هم پوه شوې په دې باندې هم پوه شوې اوس راځو چې دلته موږ سره بل کوم ویلیو دا انیمیشن پلس سټیټ دی انیمیشن پلس سټیټ موږ سره څه کوي دغه ګوره موږ سره دوه خبرې دي یو پوز او بل چې موږ سره رننګ دی د پوز نه مطلب دا دی چې ولاړ وي او د رننګ نه مطلب دا دی چې روان وي یعنی کوم کار چې موږ کوو یا کوم انیمیشن چې موږ ورکړی دی هغه دی روان وي او یا هم موږ سره دی ولاړ وي خو د دې نه مخکې دلته موږ سره یو بل پاینه دغه پاتې شو چې هغه انیمیشن ټایمینګ فنکشن دی او دا ما تاسو په ترانزیشن کې دا ټول خو دی چې ایز سمانه لینیر سمانه ایزن سمانه ایز اوټ سمانه ایز ان اوټ سمانه او سټپس سمانه دا شیان مونږه حالته مخکې ویلیو او په دې کې مونږ سره یو ځل بیا هم راغلی دی تکرار دی مونږ سره نو مطلب تکرار دی دا دی چې دا مونږه انیمیشن سره هم استعمالولای شو او د ترانزیشن سره هم استعمالولای شو په تیر کلاس کې ما تاسو ته یو سر راډولې او حالته ما تاسو ته خو دو ولله چې کله موږ عملی کار کو څه خاص ډیر فرق نه معلومیږي خدا چې د استعماليږي زیات ایز موږ سره داشن استعماليږي او د چې کوم اصلي دغه د هغه ماته په هغه سیټ کې خودلې وو نو وس راځو دلته موږ سره چې کوم ویلیو پاتې وو هغه موږ سره انیمیشن ټایمینګ فنکشن نو راځم ورته لیکم چې انیمیشن ټایمینګ فنکشن او په دې کې چې کوم موږ سره لومړنی ویلیو دی هغه موږ سره ایز دی ایز ماوټولی کو ساب میکرو نو د ایز نه مطلب دا دی چې شروع او اند به تیز وي او منځ چې دی هغه به موږ سره سلو وي ګوره ولا منځ ته چې راځي ګوره لیک سلو کیږي او سر کې او اخر شي موږ سره هغه تیز وي همدا ډول د کول شم ایز نوټ ولیکم نو دا هم موږ سره یو افیکټ دی ګوره د ایز ان څه مطلب شروع او منځ سلو وي اخر کې چې دی هغه موږ سره تیز شي او د ایز اوټ بیا شروع تیز وي اخر کې موږ سره سلو شي ګوره ولا شروع تیز یا اخره کې موږ سره سلو شي او ایز ان اوټ هم شته موږ سره دا موږ سره ویلیو ده نو په دې طریقه موږ سره کار کوي او دې نه علاوه موږ سره لینیر ده لینیر په یو حال وي څنګه چې موږ سره وي هغه به نه ګورو راځو سټپس ته دلته موږ سره سټپس هم شته او په دې کې مثال ما لیکل دی 15 نو دا موږ سره په 15 سټپو کې تر سره شي 15 سټپو کې دا انیمیشن سره تر سره کیږي زه ورته څلور لیکم نو دا به موږ سره څلور سټپو کې تر سره شي نو په دې ډول تاسو کولای شئ سټپس ولیکئ په دغه کې ټایمینګ فنکشن کې موږ سره نور زیات ویلیوز هم شته چې هغه ټول ما سکیپ کړی دي سکیپ کړی مې په دې دي چې نه د دې استعمال شته او نه دا څوک استعمالي او چې استعمالي د دې لپاره تیار لکه کیوبیک بیزیر د دې لپاره تیار موجود ویلیوز وی چې نور سیټونه خلک اخلي استعمالي خو نه استعمالي ډیر نه استعمالي او بل موږ سره سټپ اند دی او سټپ سٹارټ دی د دې کډر ته ویم کوم تبا تاسو به چې په دې داسې وخت ځای کو نو دا څه خاص د کار شان خو کوم شان چې د کار وغه تاسو تشریح کوم چې موږ سره ایز د ایزن د ایزن اوټ د ایز اوټ د لینیر دی او سټپس دی دا هغه موضوعات دي چې 80% نه بلکې 90% استعماليږي نو دا موږ سره چې انیمیشن ټایمینګ فنکشن خبره وا
او په دې مون کار وشو. نو دلته فل حال راځم صرف ایز ورته لیکم چې بس زمون کوم کار دی هغه په ایز کې وشي. نو اوس راځو خبره کوو د پوزټ او رننګ. نو پوزټ ویل کیږي سټاپ کېدل ته یا ودرېدل ته، یا سټاپ نو ویل ته ویل کیږي خو په یو کار چې رواني هغه په یو څه وخت لپاره ودرول، او رننګ چې دی هغه کار تر سره کول. نو دلته موږ سره کنډیشن دی. کنډیشن معنا یو حالت دی. دلته موږ سره یو ایونت موجود دی چې مثال زه د یو انیمیشن جوړول غواړم چې څوک موس وروړي نو ود درېږي هغه انیمیشن، او یا د یو انیمیشن جوړول غواړم چې په کله ویب سایټ زما څو خلاصي هغه انیمیشن د نه کیږي، خو چې کله څوک ورته موس وړي نو هغه انیمیشن دی تر سره شي. نو د هغه لپاره بیا موږ شي نه استفاده کوو انیمیشن پلس سټیټ څخه، او په دې کې بیا موږ چک کوو پوزټ او رننګ ویلیوز دي موږ سره چې دې څخه موږ پکې کار اخلو. نو څنګه به کوو؟ نو فل حال موږ دا انیمیشن جوړ کړی دی، او دا انیمیشن چې موږ جوړ کړی دی دا روان دی په خپل سر هر کار کوي. نو زور تر اعظم او دمدغه چې کوم موږ سره د ون دی هوور جوړوم، مطلب په دې باندې چې کله زه هوور وکم اچ اوور لیکم او راځم ورته چې کله زه په دې هوور کوم نو انیمیشن او دلته موږ سره چې کوم انیمیشن پلس سټیټ چې دی هغه موږ سره پوزټ کا. مطلب دا دی چې کله زه په دې دف باندې هوور وکم یعنی په دې دف باندې موس راولم نو موږ سره دغه کوم انیمیشن چې رننګ حالت کې دی هغه موږ سره ودروا. نو اوس ګوروله انیمیشن روان دی چې کله موس وروړم نو ګوره انیمیشن سټاپ کیږي ودرېږي. سټاپ مطلب نه کیږي ودرېږي په خپل ځای باندې چې کله درکې بیرته ماغز نه شروع کیږي، بیا چې موس وروړي بیا ودرېږي. نو په دې ډول تاسو کولای شئ د دې څخه کار واخلئ. او یا هم تاسو غواړئ چې بای ډیفالت چې کله زموږ سیټ خلاصيږي نو دغه انیمیشن دی ولاړ وي نو بیا به دغه ویلیو تاسو هم دغه دف کې واخلئ دننه هوور کې به نه اخلي انیمیشن پلس سټیل به تاسو هم دغه دف کې واخلئ. او دې دف کې مو چې واخسته هغه نو وروسته بیا چې کله غواړئ چې په هوور باندې هغه رن شي نو دلته به راشي بیا به تاسو ورته ولیکئ چې انیمیشن پلس سټیټ او دلته به تاسو ورته رننګ انتخاب کړئ. نو اوس ګوره بای ډیفالت د انیمیشن موږ سره ولاړ دی، دا موږ سره نه چلیږي، خو چې کله موس راولم نو دا موږ سره پلی شي، چې کله لري کوم بیرته ودرېږي، چې بیا راولم نو بیا موږ سره پلی شي، بیا لري کوم بیرته ودرېږي. نو په دې ډول تاسو کولای شئ له دې ویلیو څخه او پراپرټي څخه کار واخلئ. او لاست کې چې دی موږ سره لاست کې اخره کې چې دی وروره موږ سره انیمیشن په نوم یو پراپرټي ده چې دا کوم ویلیوز موږ استعمالو دا ټول موږ کولای شو په هماغه کې استعمال کړو هماغه یو انیمیشن کې. نو خدای دې وکړي چې زه د دې چې کوم هغه دغه دی سوي ولا سیکوینس دی هغه غلط نه کړم. نو لومړی به تاسو نوم لیکئ د انیمیشن چې موږ سره کوم نوم دی هغه به لیکئ، ورپسې چې کوم ډیوریشن وي مثال 1 سکند ما ورته ورکړی هغه به ورته لیکئ. هغه نو وروسته بیا تاسو ورته ورکوي ټایمینګ فنکشن به ورته لیکو مثال ایز، او ټایمینګ فنکشن نو وروسته چې موږ سره کوم راځي هغه انیمیشن ډایرکشن راځي موږ سره هغه الټرنیټ ورته لیکو الټرنیټ، او هم دې چې پورې چې کو ګورو چې دا موږ سره څنګه کار کوي. نو تر اعظم او زه دا چیک کوم کمنټ کوم دا بره چې موږ سره څه شه دی هغه زه کمنټ کوم. نو اوس فل حال ټول ما کمنټ کړی یوازې هم دغه یو کرخه ما پریخي. نو ګورو چې زموږ انیمیشن کار کوي، بالکل زموږ انیمیشن کار کوي خو یو ځل چلیږي ځکه دې کې موږ انفاینټ چې کوم ویلیو د هغه نه دا ورکړي چې کله هغه موږ ورکړو نو هغه به موږ سره کار وکړي. نو انفاینټ ویلیو که زه اخره کې ورکوم او به ګورو چې کار کوي موږ سره انفاینټ او بالکل کار کوي ستونزه نشته. نو انفاینټ ویلیو ورکړو نو زموږ سره چې شو مخ روان دي په هماغه طریقې سره کار کوي. او پدې کې بل څه ورکو پاوز ډورته لیکما نو دا باید اوس موږ سره ودرېږي. نو ودرېدو موږ سره او چې کله د بیرته دا هوور ان کوم چې کله زه پدې هوور کوم نو دا بیرته موږ سره چی شي شروع شي. نو ګوره هوور کوم بالکل موږ سره شروع شي چې بیرته لرکو نو ودرېږي. نو مطلب چې کوم ویلیوز موږ مخ کې وي هغه ټول موږ کولای شو دلته په یو کرخه کې ولیکو، صرف انیمیشن به لیکي او هغه نور څه بیا تاسو دغه ویلیوز ورته لیکي. نو دینه به تاسو بیا کولای شئ چې ټول په دې یو کرخه کې ترې کار واخلئ. ها یو کار موږ نه انیمیشن کې پاتې دی او هغه دا دی چې کوم ویلیوز موږ فل حال ورکړي هغه موږ فرام کې او ټو کې ورکړي، خو دا موږ کولای شو په پرسنټیج کې ورکو چې دا تر ټولو زیات استعمالودونکو ویلیو ده. نو دا چې کوم موږ فرام لیکلې
دلته مونږه کولای شو 0% ولیکو او دلته چې کوم مونږ ټولي کله نو دلته مونږه کولای شو چې 100% ولیکو نو بیا به هم زمونږ انیمیشن هماغه سکار کې کوم ډول چې حل دکو خو د دې مونږ سره یو غټه ده یو غټه څه ده د دې مونږ کولای شو مختلف ویلیوز په مختلفو ځایونو کې واخلو هغه ته مختلف پراپرټیز ورکړو مثال 0 نه شروع کیږي 500 پورې د مونږ سره دا پراپرټي اپلای شي اوس ورته وایم چې 500 نه بره تر 100 پورې بل پراپرټیز لیکم مثال 50% نه بره تر 100 پورې لازم ورته یو بل پراپرټیز لیکم هغه ورته لیکم چې ویټ او ورته لیکم چې 300 پکسل نو اوس ګوره وړه چې مې ډیر کم دی نو تاسو پیچې نه پوهیږئ نو 0 نه چې دغه پورې راځي څه شو 0 نه 50% پورې به دا پراپرټي ول اپلای کیږي او هغه نور څه بیا دا په اپلای کیږي او سره به دا سره اپلای کیږي یعنی یو دم ټول نه شروع کیږي هر یو په خپل ټیم سره راځي او هغه کار ترسره کیږي همدا ډول مونږ کولای شو بل هم ورته ولګو مثال در اعظم چې 40% پورې راځي نو دلته چې د دې چې کوم بیک ګراوند کلر د دادیز نظر کومه د دې ما ټوماټو په پاتې شي سیو ریلود دلته مې بیک ګراوند کلر ورکړې دا هم لري کړم ها اوس ورته وایم چې کله 40% تر رسیدي نو بیا ټول بیک ګراوند کلر ورکړه ریډ ګوره ولا ګوره سر کې شروع شي بیک ګراوند کلر نه اخلي خو چې کله هغه 40 ته نږدې کی بیا بیک ګراوند کلر په دې باندې اپلای کیږي نو په دې ډول د دې پرسنټیج مطلب دا دی او دا چې ټول استعماليږي هم په دې استعمالي چې دا موږ کولای شو وی شو په مختلفو برخو باندې او مختلف انیمیشن پر هغه باندې موږ اپلای کړو مثال 0% کې دا کارو کې 40% چې راسي کې دا کارو کې 50% چې راسي کې دا کارو کې او 100% چې راسي کې دا کارو کې یا اعظم دلته مثال د غواړم د سیو انیمیشن جوړ کوم دا د موږ سره او خوځيږي نو دا غل په راځه دوم چې 0% کې د دې هدف چې کوم موږ سره ترانسلیټ دی ترانسفارم ورته ورکوم د ترانسفارم او ترانسلیټ ایکس ورکوم الله د دې چې کوم موږ سره ترانسلیټ ایکس د په صفر کې دی هغه موږ سره مثال د خبر لاس پکسل وی زی جوړوم ګورو چې څنګه راځي او بیا چې کله 10% تر رسیږي دا دی بیا راشي او دلته دی او ترانسفارم لګيږي او دا دی بیت موږ سره ترانسلیټ ایکس چې دی دا دی موږ سره بیت شي 0 شي او بیا چې کله 10 تر رسیږي نشلو ته رسیږي لس دغه فرق نو بیا د بیت ترانسفارم واخلي او یو ځل بیا د شي موږ سره نو د خبر راشي بیا د سره راشي د خبر راشي نو د دې چې کوم ترانسفارم کې ترانسلیټ دی بیا موږ سره منفي لس شي پکسل او سلويختو کې نو د چې اوس موږ سره چی جوړ شو لمړی به دا وګورو دا به وخت ور لکم کړم او دا چې د لګزر ور زیات کړم شل پکسل 0 او شل پکسل یو داسې شو نو ګوره دغه یو انیمیشن دا خو یو ساده انیمیشن دی دا زه سبا ته لخر تاسو هغه پروجیکټ کوم هغه بیا تاسو په څونه خاصه راځي دا خو مونږ غټ دف باندې کوم خاص وندور نه راځي نو بیا تل خیر سره په دې کار کوو نو د دې مطلب می دا او د دې پرسنټیج همدغه ګټه ده چې دا مونږ کولای شو مختلفو دغه باندې او وی شو پر هغه باندې کار وکړو کچېرته مونږ سره دا پرسنټیج نه وینول د مونږ یوازې دوه کار کولای شو چې تو فرام نه مخسته او پر تو باندې ختم کړي بس خلاص دوه ځای مونږ پراپرټیز ورکولای شو خو مونږ کولای شو په مختلفو ځایونو کې مختلف پراپرټیز دې ته اپلای کړو او له هغه څخه کار واخلو